The KOHAT na khabar shamil ho che the KOHAT khar ki tajawuzat ul wajh traffic jam o pa bazaruno ke darash na tang raqli ul staga masala pa mustaqil toga hawara wal huqta na kawi khwaq pa waqt karwai pa wajud hum zili intizamiya da tajawuzat khatma wal ke na da kamyab shawi داس د طرح غری نه بلکې د هغه عملیاتو نخیری کومې چې ځلی انتظامیه وخت په وخت د تجاوزاتو بزت پیل کوي کوهات ضلع ته چې کله هم نوی انتظامی افسر را بدل شي نو هغه خپل لومبنۍ سرکاري ګام د تجاوزاتو په ضد د آپریشن په نوم پیلوي د تجاوزاتو په ضد دغه عملیات ښه په درس کې روان وي خو کله چې د مرکزي بازار یا د ښار په اثره خلکو له طرفه شوي تجاوزاتو خبره راشي نو هلته د انتظامیې وزرې په سوځېدو شي خو کارکردګۍ ښودلو په غرض د دوی ستن په غریبانانو دکاندارانو ودرېږي مونږ انګریز زمانې کې وخت تېر کړی خو انګریز د رویه بنوا تمو غلامانو او هغه د مو هغه کاو کوهات ډیولپمنت اتھارټي کې په گرین بیل جوړ شوی تجارتي ودارې او د بلنګ آباد برنی نالې کې جوړ شوی دکانونه په چغو چغو د تجاوزاتو په ضد آپریشن غوښتنه کوي خو ځلی انتظامی دلته خپل غوګونه کڼ کړي بلکې په دې حق لا دریز وړاندې کیږي چې دوی په خار کې اړې غړې پیدا کول لغواړي دا ټول کارونه نشي کېدای کدا چرته موږ شروع کړل پکولو باندې ډېر آسان کار دی کرین راولا شاول راولا لړۍ کا خو د دې چې کم ریپرکشنز دي کنه نو هغه بیا ډېر زیات خطرناک دي د دې حالاتو نه پس د کوهات هر وګړی دا پوښتنه کوي چې آیا په سرکاري ځمکو قبضې او تجاوزاتو په ضد بغیر د څه توپیره عملیات نه کول د ضلعي انتظامیې ناکامي ده او که د دې په شا څه نور مصلحت پټ دی طاهر رشید بشرک ټي وي کوهات